دوه مې ټیکټر تر خاورو لاندې دي، دوه تریشل تر خاورو لاندې دي، او اووه مې مږان تر خاورو لاندې دي، 1100 منه غله وه دا یې تر خاورو لاندې کړه، ټوله یوړه، یو شی هم نه دي پاته. سره تېر څه په متر مربع باندې در حساب کړم 400 متره دیوال مې له مابینه تللی ده، 60 خونې دي، 60 خونې ټولې کېناستې دي، یوه هم د اوسېدا وړ نه ده. تاسې په خپله شاید حال یې ورسې کیمره ورولئ، په خپله تاسې په خپله باندې وګورئ. زراعت په برخه کې چې څه ونې دي دا د ټولې له مابینه تللي دي، یوه ونه مې هم روغه نه ده پاته. 200 ونې خالي بادام وي، هغه ټول تللي دي، دا مڼې دي، رشقې مې دي، دومره شی ولاکه اوس لرم د زراعت په هکله باندې چې مال ترې راوشکوم او ور واچوم، ټول له مابینه تللي دي. اوبه خو په داسې ډول باندې راغلی چې دلته وروره جانانه د ګردیز او د کرنې د ګردیز لوی سړک یې تېرول، بیا 2 ورځې د پیدامې رئیس ته او د انجینیر ته موږ وویل چې دغه پل غټ وتړه، دا اوبه نشي تېرولی. بیا یې دغه انجینیر راوستله، رئیس صاحب له هغوی موږ سره یې مخامخ کړو، وایي دغه دا دومره میکاب 13,000 میکاب اوبه تېروي، موږ چې موږ په میکاب نه پیژو، موږ تورې یې دلته سپینې کړې، دا یې نشي تېرولی، ده 3 خولې ورکړي دي. دغه یې راته وتړل وروره، ژغل یې راوړ، په سړک یې راته جمع کول، ژغل یې راوړ، په سړک یې راتاس خو خولې یې 3 ورکړې هغه ته اوبو ته هلته، هغه اوبه راته ډب شوې، ډب شوې د موږ کلا کام او لوی مې ټول وروره د نن د پلي ټک ته کېنه، شنه اسمان ته یې کېنوو. دغه د موږ حال د راسې تاسې په خپله باندې د خپلو سترګو باندې ګورئ، وینئ یې، درواغ خو به دې کې نشته. غوښتنه هم دغه ده چې وروره دغه د سړک خدای دې ازادي کړي وروره جانانه، دا سړک دې وروره بېرته سم کړي وروره جانانه، یو دغه حال خو نه ده وروره جانانه، یوه ورځ خو نه ده، 2 ورځې ټول ژوند زندګي مې په دغه ځای باندې ده. 50 کاله د ما عمر ده، 50 کاله کې ولاکه دې ځمکې ته اوبه راغلي. شاید حال دغه ده، د ما د قوم سیاران دغه دي ټول ولاړ دي، له ټولو چې تاسو خپله پوښتنه وکړئ ولاکه دلته اوبه راخته دي، چې دا سړک دی ته راتس کړو وروره جانانه، دا اوبه دا راځي. والله چې پرون پورته سوی یمه ګیز، تر دا اوسه پورې د سترګې وړه راباندې قسم ده، خالي هغه زنکان خو مې بچ کړي دي، هغه مې وختي سره وایستل وروره جانانه، نور ټول کور هوار ده، اوس به خونې هم ووینئ، شی به هم ووینئ، ټکټر به هم ووینئ، پروړې به هم ووینئ، مال به هم ووینئ، ټول شی ټول ړنګ دي سر.